اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. نعت شریف. آپ کی نعتیں میں لکھ لکھ کر سنا دوں آپ کو، کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں آپ کو. آپ کی نعتیں میں لکھ لکھ کر سنا دوں آپ کو، کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں آپ کو. آپ کو راضی نہ کر پایا تو مر جاؤں گا میں، چھوٹی چھوٹی کرچیاں بن کر بکھر جاؤں گا میں. آپ کو راضی نہ کر پایا تو مر جاؤں گا میں، چھوٹی چھوٹی کرچیاں بن کر بکھر جاؤں گا میں. آپ تو دشمن کے حق میں بھی دعا کرتے رہیں، بے وفا لوگوں سے بھی ہر دم وفا کرتے رہیں. آپ تو دشمن کے حق میں بھی دعا کرتے رہیں، بے وفا لوگوں سے بھی ہر دم وفا کرتے رہیں. واسطہ دوں آپ کو میں آپ کے حسنین کا، یار غار ثور کا صدیق کونین کا. واسطہ دوں آپ کو میں آپ کے حسنین کا، یار غار ثور کا صدیق کونین کا. کیسے کیسے دشمنوں پر رحم کایا آپ نے، آگ سے کتنے ہی لوگوں کو بچایا آپ نے. کیسے کیسے دشمنوں پر رحم کایا آپ نے، آگ سے کتنے ہی لوگوں کو بچایا آپ نے. آپ کی نعتیں میں لکھ لکھ کر سنا دوں آپ کو، کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں آپ کو. آپ کی نعتیں میں لکھ لکھ کر سنا دوں آپ کو، کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں آپ کو. د بې رغبتۍ دپاره د پښتو یو څو الفاظ ستاسو مخې ته راوستل غواړم که اجازت وي. فاتې دا دنیا هرلتانه ده، نن چې مسلمانه پتا ګرانه ده. فاتې دا دنیا هرلتانه ده، نن چې مسلمانه پتا ګرانه ده. مکوا په دې دنیا نازونه تو، زیب ترې یو ځل خالي لاسونه تو. مکوا په دې دنیا نازونه تو، زیب ترې یو ځل خالي لاسونه تو. ہر یو کار پلمسه د شیطان کوي، بیا به د قیامت په ورځ ارمان کوي. ہر یو کار پلمسه د شیطان کوي، بیا به د قیامت په ورځ ارمان کوي. دوستی دی د شیطان سره بېشانه ده، نن چې مسلمانه پتا ګرانه ده. ستا نه مخکې څومره عالمونه وو، پخوا کې ښایسته ښکلي ګلونه وو. ستا نه مخکې څومره عالمونه وو،
پخوا کې ښایسته ښکلي ګلونه او چغه د مرګ دې ډېره ګرانه ده نن چې مسلمانه پتا ګرانه ده او چغه د مرګ دې ډېره ګرانه ده نن چې مسلمانه پتا ګرانه ده پاتې دا دنیا هر لتانه ده نن چې مسلمانه پتا ګرانه ده